الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاتطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فلم تجدوا ماء فتيمموا سعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون قرآن عزت من السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زاګل حسن یو ور بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم الله رب العالمین دې مر سید ایمان خویندان جوړ کی او الله رب العالمین دې مجتدا توفیق را کی چې موږ دا په کلام باندې پوسو او پرغه باندې عمل وکو الله تعالی په سورته مایده ما کې دریم زای مؤمنانو ته خطاب کوي او دې ته فرماي چې ایه الل دین امنو او دا آیات نمبر 29 دی د سورته مایده ما اصل کې د دې آیات مخکې الله رب العالمین مؤمنان ته د خبره ذکر کړه چې تاسو د زړو پاکي وکي باطنی طهارت په ځان کې راولي هغه طهارت د دې چې حلال شان خوړی د حرام و شان نه ځان و, و ساتي او د رنګ حلال صحیح نکاح وکي د حرام نه ځان و, و ساتي نو دې ته باطنی طهارت وایي په دې آیات کې الله رب العالمین د ظاهري طهارت ذکر کوي چې ظاهري بدن هم صفاء ساتي غسل کوي او داس کوي تیمم کوي د درې چې د دی دې ظاهري طهارت وای نو په دې آیات کې الله رب العالمین یو د دا او داس حکم ذکر کړی دی او دا غي تریکا بل د غسل بل د تیمم الله رب العالمین فرمای یا هو الذین امنو ایدہ ایمان خویندانو اذا قمتم للصلاه کله چې تاسو اراده وکي دلمانځه کله چې تاسو ودرې زیوال مانځته یعنی اراده د دلمنځ وکي چې وځل منځ کو ما دلمانځه تیم راسی او په دې کې دا قید حذف دی چې تاسو او دس نوي کله چې د انسان او دس وی نو بیا خبرده دانه د ضروری چې دی ولاړ سي بیا او دس وکي رسول الله صلی الله علیه وسلم په وی او د آسمان ټول منځونه هم کړی دی دري المنزه کړي دي چلوري کړي دي رسول الله صلى الله عليه وسلم کله کله پيوي او داس باندې څون منځه کوله خو انسان او داس تازه کولای سي المانزه کله چلرې هم بیا تازه کولای سي نو د الله رب العالمین فرمایي چې کله تاسو د اراده ولري چې زو مسلمان من کوو مد المانزه وخت حاضر اسو او تاسو نه لري نو څوکا فغسلوا وجوهکم قبل مخونه پريولې و ايديکم من المرافق او لاسونه پريولې تر څنګه له پوري وامسح برؤوسكم او مسه د سر وکي او ارجلكم من الكعبين او بشي پريولې تر بجلکو پوري دا الله رب العالمین دا او داسه هغه فرزيات ذکر ک چې دیت د دا او داسه واجبات وای چې هغه یو د مخ پريولل دي او بل د لاسو پريولل دي د څنګهلو سره او بل پر سر باندې مسا کول دي او بل د پښو پريولل دي تر بجلکو سره دا او دا اوسه سنت طریقہ دا د چې انسان کله او د سټکشین نو او دا شروع کې اول بسم الله وای او بیا پر لاسوباندي وبد تيري کې تردا مړوندو پري خپل لاسونه پريولې دا غنه ورسته پرسته لاس باندې اوبر او اخلي او خلې ته واچي بیا خپل پريولې د ته مز مزه وای دا غنورسته بیا اوبر او اخلي پزيتي واچي او پز بیا راسون کي ديت بیا استنشاق وای دا غنورسته بیا مخ پريولي مخ د سر تر وشتان نه لاندې د زنې پوري تر زنې لاندې چې کوم غاړه د تر دې زو پوري او د غوژ د وی هډو کې نه تر بل هډو کې پوري دا ټوله مخ دي دا ټوله مکمل پريولي بیا دا غنورسته پر سر باندې وبته کی تر سنگلې پوری دا سنگله هم کې پریولې او بیا چپل اس تر سنگلې پوری پریولې او بیا پر سر باندې مسحو کې او د مسه طریقه دا, دا, دا چې اول پر لاسوب باندې لږه واچی بیا د دا لاسونه دارنګونېسي او پر سر باندې تیر کې تیر کې د سر تر اخرې پوری تر څټي پوری برت لاسونه راوړي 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 تر سر شروع پوری دا د مسه طریقه دا او بیا غوژنه هم سکه چې دا دوي ګوتی په غوژو کې واچی او دا نورې ګوتی پر غوژو باندې راو ګرځوي دا غنورسته بیا رسته پشه تر بجلې ک پوری یعنی بجلې ک کې داخله ده دا, دا پریولې او چپپشه تر بجلې ک پوری پریولې نو دا د دا او داسه شرعي طریقه ده بیا په داسې کې یو یو وار پریولل دا, دا, يو دا فرض دي یو وار بخامه او بپر با اندام باندې راته ورو او غسل دی ته وای چې انسان او ب بدن پر وې حصے باندې تیری کی او چې د پړتيري کې د بدن پوستکي لون سلو نو دته غسل وای نو یو وار پرولل دا واجب فرض دی دا غنه ورسته دوا واره سنت طریقہ دا یادري واره هم سنت طریقہ دا انسان یو یو اندام کله یو وار پروللای سي کله دوا دو واره پروللای سي کله درې درې واره پروللای سي داتر کې مختلفه په احادیثو کې ذکر دی بیا رسول الله صلی الله علیه و سلم یو پاوداسته کې خلال د ژره هم کوي خپل جره مبارکه دا چکلچ به مخ پرولې نو په دا جره کې به ګوټي دارنګ واچولې او دارنګ به ګوټي کې واچوي چې دا وبس او بدن پوستکي د مخ پوستکي تور ورسېږي او د ګوټو په منس کې به خلال کوي چې د لاسودا کمی ګوټي دي په دې کې به د انور غوتې واچې ادارنګ خلل به کوي او د پشوب د غوتو پمنس کې به هم خلل کوي چې داوب د دا پشوب د غوتو منس هم شور ورسېږي نو دا هم سنت طریقې دي بل سنت ترګه پواله سې کې دا, دا, دا چې انسان مسواک استعمالوي کله چې انسان خوله پرولین او په دې حالت کې انسان به چ مسواک استعمال ک او مسواک ډیر فضیلت په حدیث کې راغلي دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمای چې مت طهرات للفم رضات للرب مسواک دا خلاصه پاکي الله رضا کوي نبی صلی الله علیه وسلم به هميشه مسواک واهي حتی چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم دې دنیا نه رخصت ک دی وفات ک دی نو په هغه وخت کې هم رسول الله صلی الله علیه و سلم مسواک را وغشتي او عائشه رضی الله عنها فرمایي چې ما ور نرم کې ور پوسټ مکی بیا نبی علی السلام مسواک وای رسول الله صلی الله علیه و سلم مسواک همیشه وای او دا حکم یوازې نارینه و ته نه دی لکه نن چیز مشه اکثر خلګو دا سوچ او فکر دی چې دا مسواک به صرف نارینه وای کوي شزه زنان مسواک کوي نو خلک بیا ډیر په حیرانتیا سره ورته ګوري چې دا د نارینه کار څنګه کوي نه زنان هم مسواک کوي هغه ته هم دا حکم متوجی دی бяدا او داسه چکم ذکر او ازکار دی یو خو په شروع کې بسم الله ویل دا ضروری دی بیا چې کل انسان او دص مکمله کې بیا باید تشهد وای اشهد ان و و لا اله الا الله واشهد ان محمد عبد ورسول اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين سبحانك اللهم وبحمدك لا اله الا انت استغفرك واتوب الیک دا دعا به هم انسان وای خو دا داسه پمنس کې دعاګانې د نبی صلی الله علیه وسلم نه دي نقل نه دي ثابت او دا نه دي کول په کار مثلا بعض خلک دعاوی چې هر اندام چې کله پرولې دغه د پاره د خاص ذکر تیار کړي وی خاص دعای وای کله چې پرولینو سورته کوثر وای چې ماسه ماسه کوي اپشه پرولې د سورته کوثر وای یا د رقم نور اذکار دي یا پښتو کلمات وای دا هیڅ نه دي نقل زمزت نورونه اذکار او دعاګان د توقیفی دي یعنی د شریعت پابندی به پدې کې کی کېږي نبی علی سلام چې کوم ځ حکم درته وکي دا غنه چې ثابت وسه چې دلته دا ذکر ویل کېږي نو مسلمان با غوای او که دا غنه نه وي ثابته مسلمان به د ځانه ذکر نه جوړوي د ځانه به یو ځای نه ठाکي چې په دا معین ځکه دا ذکر ویل ثواب لري دا خود رسول الله صلی الله علیه وسلم کار دی هغه تشریع دا کار دی د الله تعالی په حکم هغه مشته راشي چې دا ذکر پلان کېږي کوي نو دا داسې پامانس کې هیڅ قسم دعا او ذکر دانه دا وړت د داسه په اخر کې تشهد او د ابله دعا دا ویل پکار دي نو الله رب العالمین دلته فرمای اذا قمتم للصلاه كلتاس ودره زیر اراده د قيام او کېبل منزه او داس او دس نذر لودي فغسلوا وجوهكم ونبريوا ال خپل مخونه وايديكم الى المرافق او لاسنا ترسنگلو پوری الى دلته په معنا د معسر ده یعنی څنګه له هم سره پريوله څنګه کې داخله دی په لاسو کې لکم مخی آیات کی 130 ولا تاکلوا اموالهم الى اموالکم الا یعنی مع اموالکم د اعتمان معلومه د خپل مالو سره غړ یو زایمه خوري نو الله رب العالمین فرمایو ایدیکم لاسونه استاسو ال المرافق تر سنگلو پوری یعنی سنگلې کې داخله دي وامسحوا برؤوسکم او مسحوا وکی د خپل سرونو اداغه طريقه بي النبي صلى الله عليه وسلم ذکر کړي دا چاغه د سر د ورېشتانو نه شروع بیا تر اخرې پورې برته بلا سن را واپس ک تر شروع پورې مکمل د سر ماسا ضروری ده بعض خلک مې ځتمن ورونو دا وایي چې صرف دوه ګوټي یا درې ګوټي علاج حصہ د سر د ماسه کې کی کافي کیږي نه نه مکمل د نبی ارسم طریقه دا و چاغه به مکمل سر د ماسه کو یا د سر سره سره بغژونه ماسه کوله او د غژړو د پاره بیا جلا او بر اخسل نه دی ضروری ځکه نبی علی سلام فرماي علو زنان من الراس دا هم د سر په مسکه داخله دی نو جلاو به به د غژړو د پاره نه راخله و ارجلکم الى الكعبين اوبشه به پرولې تر بجلی کو پوری اله دلته هم په معنا د معاصر ده چې اد د بجلی کې هم په شو کې داخله دي یعنی بجلی کې به هم کې پرولې اینسان په ډېر احتیاط سره په ډېر سوچ او فکر سره د خپل اندامونه پرولې دا سی بنه کوي چې نیمه او د کړي وی او نیمه زایونه وچ و نیمه لاندوي بیا په داسته کې دا طریقا صحیح نه ده لکه باز خلک چې کوي زمزمه د رونو چې او داس کله کوي نو بیا لاسونه دارنګ کوي یار څنګه لريو بیا لاسونه دارنګ کی دارنګ لاسونه کی دا طریقه په شریعت کې نه ده نقل یا مثلا ګوتی دارنګ کی چې دا ځینب سمس کوي دا لاسونه دارنګ ګوتی د دې کوي دا هم په شریعت کې د دې هیڅ ثبوت نشته دا داسه طریقه دا کم چې د نبیع علی سلام په صحیح احادیث کې نقل ده مسلمان به چاغه و کی د ځانه نور شان نه کی زیات دغه اډماسو یادارنګ نور داسې کارونه سو یادو هغه انسانان په داسې کې کوي د هیت ثبوت نسته و ان کنتم جنبان فتاهروا دته علما د مخ کې او داسه ته حدث اصغر وای کله چې د انسان دا او داس مات سين او هغه به حکم دادي چې داسې کې کله چې مونږ کوي حدث اصغر نه د پاکي ذریعہ هغه او حدث اکبر کله چې انسان جنوب سی نبی هغه رسول کوي وان کنتم جنبا فتطهروا او کچېری تاسو جنوب واس د جنابت په حالت کې واس او د جنابت حالت دا د خپل شجسر کوروالی کول دا غیر سره بدیدل د دیوجي کی جما کول یادارنګ انسان خوب وویني په خوب کې د دس انزال وسی د دیوجي د جنوب کیږي نکله انسان جنوب سو فتطہرون تاسو ځانونه شپاکی یعنی غسل وکي یو پاکه د یو فتطہرو ځان شپاکول غسل کول او د غسل طریقه بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې ذکر کړي دا چې انسان اول استنجاء وای بیا د غن ورست او دس وکي لا کم او دس مخ کې ذکر سو بیا د غن ورست پر سر باندې درې لپي او بره تیري کی درې لپي او واچي او بیا فله بدن رسته خو اپریولې داغه نورسته بیا چپ خو اپریولې او بیا داغه نورسته خپل پښې په اخر کې پريولې نو بس دا د غسل مکملز بیا زمایته درونو د ویبلی خبره لحاظ کول په کار دي پاوداسه او غسل کې هغه ته وای اسراف او ډیر تویل په پا پاوداسه کې خو شرعي طریقه دا, دا چې انسان یو ور اندامونه پريولې یا دوه واره یا درې واره کدردینه زیات کړي څلور واره پرېولې یا پنځه واره یا د اوبې سپره روانې وي او انسان ورته ناس وی ډیر وخت واخلې ډیر وبته کې نو د دې ته اسراف وای فمن زاد علی ذالک فقد اسرف چا چې تردرونه زیات د اندامونو پرېولل وکړه نو هغه اسراف وکې او اسراف د په شریعت کې ډیر زیاته ګناه لري د ارنګ په غوسل کې اسراف کول دا هم نه روا دی ځینسان و نلکیته ودری جا پر ځان مانیو برا تیوی او د یوټوب لا اړي ولا اړي سوچونه وی په دیکي لاس 15 15 شل منټه تیر سي ډیر زیاتوب په دیکي تیر سي نبي عليه السلام په ډیر لږه بو سره غسل کوي په ډیر لږه بو سره بیا ودس کوي په وی مود سره بنبي عليه السلام ودس کوي او په وی ساع سره بنبي عليه السلام غسل کوي مود چدي دا ویل پیټوي یعنی دمره اندازه او به چاغه دایوال لا پي يي څه زياده په 294 اسلام عبد اس کوي او څلور لپي او به تقریبا هغه 9 وای په 10 سر بنبي عليه السلام غسل کوي نو د دې خبري ډير لحاظ کول په کار دي چې انسان اسراف نه وکي وا ان كنت مرضا او على سفر وس په دې جمله کې به الله رب العالمين د تيمم حکم ذکر کي چی ظاهری پاکی خودی ته وای چې انسان جنوب بن غسل وکي یا او دس نوي د منځو خراس نو او دس وکي او که او بنولې بیا انسان جنوب یا بیا او دس او بیا بیا انسان څه کوي نو بیا به د تیمم کوي په خاور سره بده خپل صفائی کوي او جام به پاکوي او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العالمین د زما د خصوصیات نه ګرځولې ده د دې د امت د خصوصیات نه دا د چ دمزکه دا مشته د پاکي زریاده مش په دې سره ځان پاکولایس وجعلت لیل ارض مسجدا و, و مسجد طهورا نو الله رب العالمین فرمای او انکم تمردعو کثیر تاس مریزان واسط مریزان واسط او به منسوی استعمال ولای مریض سره او به یو خواغه نس استعمال ولای ولا دا هغه مرز مراد دی چې داغه سره او به نه استعمالیږي مثلا انسان زخمی دی خپل اندامونه نس پریوللای یا داس مریزي ده چې او بده ته تاوان کوي د دې مراد زیاتوی یا د وژنې نو په دې صورت کې په بیا دیوب نه استعمالوي په موجود دي او علي سفر یا پر سفر باندې اس او بنست در سره یا لږو بدر سره دی اغته چي کدي په دیوب دی او د سه اغوسل وکي نو ستاد چتا کو په ختمي سوی تا ته زایونه نه دي در معلوم چې وب چیرې ملاويږي ته کوشش وکي خو به نه کې پیدا دا دوم صورت درم او جاءه احد منكم من الغايث يا راتقوکی یو کس تاسو نه دا غا خستم زکنه دا د سماعتنه غا ایت حاصل کی غا خستم زکه توای چې د پخوا د خلکو د عادتو چا غو به کله قزای حاجت کوي او د سماعتي به کوي نو لري بولاړه سهاراته بولاړه التبه قزای حاجت وکي بیا براله نو الله رب العالمین فرمایي چې ک تاسو یو چا قزای حاجت وکي او رالی وبنه و ورسره اولا مست من نساء ی خپلې زنانه می مسکړي یعنی د غسل می جمع وکړه جنوب سلاس غسل در باندې واجب سلو فلم تجدوا ما ان نو تاسوب نکړي پیدا یا وب پیدا دی خو استعمال ولای نساس مریضانی است فلم تجدون معلومه سو چې د ابوب بحث ضروری دی انسان په کوشش کې درنګمنه کې چې ښکړي نیو وب نست بس زتیموم نه کوشش بکې کنيځ دی وب پیدا سوی

کله چې انسان پر مزګه پر خاور باندې لاسونه کېږي د غنورسه بده مخمه س کوي بیا بل لاسونه مس کوي تر مړوندو پري یا بل طریقه دا چې دوی ضربي دي یو وار چې پر مزګه او خاور لاسونه کېږي د مخبه مس کوي دوه ماره بیا د لاسونه تر څنګهلو پر مس کوي نو دا به طریقې د اوله طریقې ډیره سیده په صحیح حدیثو کې ذکر شوی له منه لفظنا دا خبر علماء واستنباط کړي دا چې خامہ خابه داسی یو شی ویچ پر هغه باندې لږ خاور وی لږ غرز بوي یعنی مثلا کی یو داسه ډبر وی چې هغه انسان پرې ولي وی هیڅ قسم غرز نه وی باندې او انسان په هغه تیموم وی نه دا نه دسی بلکې خامخه خا لږ خاور باندې انسان پر لاس او پر مخ لګیږي په هغه سر بیا دی تیموم وی ولله رب العالمین پر موږ باندې دا غسل او دا سو تیموم دا فرض کړی دی ایا الله رب العالمین پر موږ سختي کوي ننع الله رب العالمين فرمای ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج الله رب العالمين اراده نه لري چې پر تاسو باندې سختی وګرزي سخ سخت احکام پر تاسو لازم کی ولکن يريد ليطهركم نع الله رب العالمين ولي مستويچ ته او داس وکي د دې د پاره چې تاسو کې پاکی راسی ځانون صفا کی ولکن يريد مگر اراده لري ليطهركم چې تاسو صفای کوي او دې ته نعمت او پور کې نعمت پر تاس باندې الله رب العالمین نعمت پر تاس باندې پراسي لعلكم تشکرون د دې لپاره چې تاسو شکر وکي د الله رب العالمین د نعمتونو شکر کول پکار دي ن الله رب العالمین فرمای یا ای الذین آمنو ایدہ ایمان خوین دانو اقمتو مله صلات کل چ تاسو ودری دی ولمنزو تا فاغسلوا وجوهکم نو پر یول خپل مخونه وای دی کوم او لاسونه ال المرافق د څنګه سره ومسحو برؤس کوم او مسک خپل سرونه ورجلکم ال کعبه نو پر یول خپل پشه تر بجلک پوری یعنی بجلکی ورسره وائین کنتم جنوب اناو کچیری تاسو جنوب واسفتو هارونو ځانونه شپاکی غوسل وکي وائین کنتم مرضاو کچیری تاسو مریضانو واسوال سفرین یا پر سفر باندې واس او جه احد منکم من الغایه یاراتق وکي او کستا سن داود اسماتنه او لامستم النساء یا جما می وکړه د زنانو سره فلم تجدو ما نو تاسو بنکړې پیدافته یموساید نو تیمم واس قصد وکيده خاورينه طيبن چې پاکوي فهم صحابه وجوهه کوم نو ما سکه خپل مخونه واید کوم منه او لاسونه د خاورينه ما يريد الله رادنا لری الله رب العالمین لجعليکم من حرج وگزي پر تاس باندې هیڅ قسم سختی ولکن يريد ليطاهرکم مگر الله رب العالمین دا راده لری چې تاس پاکي وليتم نعمتو علیکم اپراکی نعمت پر تاس باندې لعلکم تشکرون چې تاس شکر وکي ګران عزت مندورنه الله رب العالمین دې پر دې خبرو مستعمل کول توفیق راکی د دې پروګرام د هر وخت پات ورسې دي زه دلته تاسو نه اجازه تخواړم پراتلونکې پروګرام کې به ان شاء الله تعالی زبیاست په خدمت <متحدث> کې حاضر یم ترغه وخت پوري مو پلي الله سبحانه و اخره دعوانا ان الحمدلله رب العالمین